The similarities were so, it was so apparent. The feeling are very similar. د ډیرو ویتنامیول اصله امریکایانو لپاره له کابل څخه د تخلیه د عملیاتو پر مهال د کابل په هوایي ډګر کې د افغانانو د تیښتې تصویرونه ډیر آشنا معلومېدل. زما په یاد کې چې زوی مې راسره و، زموږ کورنۍ سره جلا شوې وه. کله مې چې د دیوال د پاسه د یو ماشوم د لاس په لاس کېدو ویډیو ولیدله، دقیقا ما هم همدغسې وضعیت لیدلی و. یوې کورنۍ خپل ماشوم کښتۍ ته وسپاره او کښتۍ حرکت وکړ او ولاړه، او کورنۍ یې شاته پاتې شوه او سره جلا شول. بصیره دانش له خپل زوی څخه د څلورویشت ساعتونو لپاره د کابل په هوایي ډګر کې جلا شوې وه. امریکایانو یې زوی پیدا کړ او دوی ته یې ور وسپاره. ما ژړل او خدای ته مې زارۍ کولې چې له دغه بد حالت څخه مې وباسي. د خدای شکر ادا کوم چې هر څه سره سم شول او زموږ زوی پیدا شو. زما هیله په هغه وخت کې یوازې دا وه چې خپل زوی پیدا کړم، بله هیڅ هیله مې نه درلودله. زما خو د امریکا د حکومت سره کار کوه، هغه او زموږ کورنۍ یو مرکز ته ولېږدول شول چې تخلیه شي او په الوتکه کې سپاره شي. هغه او ټوله کورنۍ مو پاتې شول. ما ته یې دردونکی احساس راکړ. په همدې خاطر د هغو کسانو په اړه چې په افغانستان کې د تخلیې نه پاتې شوي دي، همداسې احساس لرم. د لیټل سایګان په نامه د ویتنامیانو د ټولنې مشر وایي ډېرو ویتنامیانو له افغان کډوالو سره د مرستې ژمنه کړې ده. ویتنامی او افغان سندرغاړو په دې وروستیو کې د کالیفورنیا په جنوب کې د چندې د ټولولو په یوې غونډې کې په ګډه سندرې هم وویلې. ما ته نملاک صاحب یو ایمیل راستولی و او له موږ ټولو ویتنامیانو یې غوښتنه کړې وه چې له افغان مهاجرو سره مرسته وکړو. په چندې کې ټولې شوې پیسې به د لوتران په نامه د مهاجرینو د خدماتو د موسسې او د افغان مهاجرو سره د مرستې یوې بلې موسسې ته وسپارل شي. دوی تر دې دمه له 1,600 امریکایي ډالر څخه زیاته مرسته راټوله کړې او نور مرسته هم ورسره کیدونکې ده. دوی واقعا زموږ درد احساسوي او دا چې زموږ په وطن کې څه وضعیت دی، په خاصه توګه د هغو بېګنا خلکو وضعیت چې خپل هیواد، کور او کورنۍ یې پرېښي او دلته د یوې لویې او ښې هیلې په خاطر راغلي دي. احسان امن چې په 1992 کال کې امریکا ته راغلی، نویو راغلو افغانانو ته یو پیغام لري. باید زر تر زر یو کار شروع کی. دا کار باید اول وکړي چې په خپلو پښو ودرېږي. دویم، دوی باید د فرهنګي او ټولنیزو مسایلو تبعیض او دې ته ورته نورو شیانو په هکله ډېر حساس نه وي. تر دې دمه د کالیفورنیا په جنوب کې میشتو څه باندې 100 ویتنامي کورنیو ژمنه کړې چې له نویو راغلو افغان مهاجرو سره به مرسته وکړي. مومن خان وحیدی، د امریکا غږ، واشنگتن.